بس ٹماٹر گران شو
टमाटर दस और टमाटर आ गए टमाटर न बानू सी और दीपर स्पेर दो प्याज इन पकी लिखी दी ये हो रहा बफू सो दाजी सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम की अलैकुम वालेकुम सलाम क्या तू रे भैया तैयार कुल खाना की ना यार मैं भी बात को हां दा तमाई जी गोया तरबूर फेंका बादांगुल तेरे बादांगुल हां वो नु सो तो उन्होंने गोरा ब्याह संगे मा तोली خطرناک غار دے دا خماتر پخوانے زمانے اختاری اور دل نکی کا حسین پہ کیونی چیچی یا سرا پسی روم بیزی اونا اغاز برد سڑی خوئی یا دچکی بری زندگی بدل کی اور دل نکی دل زکی دی کی دچکی دی دلتا وائی یا خزی کم زکی میم رانا ما رو مینو جما خزی خزی سچلی خزی اندت لگا تنگلا واچا شابس
الا کارو شو زمون ټول ارمان نه بوس پوره شي ام با ما باندې خوشاله رالی او تر بوران ته بخیمه چې ما سره وړل سدی راوړل پر خیرات نری غټی رو جراوړې نو ما قد وګو د کوړو خاطر کنه دا ځلی ناری ام دې کار دی ام دې کې پیسې دی پیسې ام دا غصبر سړی راته وی کنه دې کو کم کی باندې او یې چې لاس وردن کې ودا بو چې کول جا سم سم او چې لاس وردن کې دې پیسې و چې راو باسي وی ځان له بنگلی والے ځان له کورونا والے هر څه وی دا خبر رشا د سړیا او کنه ور زرا سور د نکو ما نو به ودا نه مور شکل والم کنه چې دوی مخ کې کو غرم رو غرم چې پټه وته لګي سی دا ورسته کې پټه کا کول جا سم سم کول جا سم سم ګوره وته اوس ښه شته به کې شته وای دا دا ول دا ول یو پنځاري تیر وته خو شکر دې خدای پاکه یا مو سپیشال سره سیال شو ګوره وته اوس بیا لا سور د نکو کول جا سم سم کول جا سم سم روتي نو يم روتي بيتراك اس يم سري اس زت راو باش ما لا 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 ما تي وي وي خطب جا كم لا نو درك وسر بت ورنك زو زم من بك انا بدي باندان يو نو مورس كلالم خا دي خوارا سي دا دغش يا مال ابو كاليم جوري ها و جوكم تاسي بت زي كي كو سوكي دنا اونو ني خا بي دي قما وسر ها و وسر لازم قما خزانه بدل تفك كده تا په تم لګي ار خور دي پدې سکه نشي راتلې وایم ورځم سکه نیو نه ویني دا غپیا دا ولې کانګه دې چې یو شان ټوخه ټوخه کې څنګه ویني دا جوړ او ویخته ویخته دې شو راډی نه دا بل دې دې شوم دې ولې څنګه مې نه راو کاکا دې مې شوم نه دې دې را باندې شک راو ګور کاکا دې راځه کنه سیټي جوړ کړې الا تا خدای را پلان نه کلاس کا نو تی خو ټول زور دی خپل وختول ورکړه تا خو ری بيډو لکه دا څه شي ته ما ته دوی کنه ته دې پاکه نه ورګه دا ته به ویل ما نو وخت دې څنګه ګوراله دا ته دې ما څوره بیا دې دیوال پوسټر ته ما ویلې مو له کا کوله دا ډیر مکان دی کا وا یو را خو چې بس په ماتیو سو دی کای سریا او ته ته پد پکې شي نو دار نو تر کس تنخا ور مرکه خود بغیر تنخا په دشي کړو الله یا خو بادام ګلې تو درګه تو بادام ګل خان وایا خاوسو نه دار تو وایا را موټر ټیکل ستا پلې دا مې ځان له په بل کې په واغشت او الله نو ستاري مخ تر خو ولا کو شو بیرم جوړیږي او تا دان له دار اوخ کو نه ها زماره غس شو بیر جوړی په خپل هو خرب دی نه کولی کاپ مارغو تاسو رخ په جپ کې لسو پم نه وي دار رقم زنه راوسته نه نه خدای دا نه ما چې یو ځو سره راغی ما ته دې دشکې نه پیسې روبه چل کے دا چې کار وکړه کنه په ماونه وخت ته دا دینه پټ غواړم زه خو نه کسي وسره کوم نه راځي پرسته غم وکړه کنه دا ته کوم چې مار چن لاسي ته کو دریګه خو زه خو زه شپه سچ دا وره زه داس دا خو خوشو جامې بدې څو دا قضیه که خو ته نه پیږه کنه دا راز به څنګه مې مې خو چې دا واشه نو مې دم بخکاری او ور به شو به ګوري چې دا دې څو یاره پلار مې دې زیات کنجوس کنه اوس پر دا به سوره پر سره خوشو جامې چوم نو یاره خو ها چې زه کنجوس نو به نو به ته پدې ځای کې نه اسوي چې دا چوم بل کې باندې اسوي اوې کنجوس خو پدې خې نه کنه چې دا دراز مالو کې دا دې څو نه پیسې به ته وندې مو کو خزه چې شوزم زه ورنه شابه سر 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 شابه وې کنه دا به سوره پر خره کار سکی ته صرف جامې شي ارداره څنګه ښکار وای ارداره ښکار لکه د سوار له سمې سپومه وای ګم سترګې ځانت شنو دا اوس پکې را پاتې وای اوس دې دا هم یو خبره تا کوم چې چې کله بری چان کی به نو څه کې بیګور څه کې بچان کوم څه ځواني مل لامه شو او یو بل خبره ته تا کوڅه تا کولی شي کولی شي کولی
تاسینه څنګه درځار کوي وای تا پلار مې لا پس په مات کا مې مارو وزیر تور مې خته لري وړي او چې څنګه دین په سینې کې مې بلیږي مې خوره دار سره مال د خدای زامي لور ده وای به مې څنګه او چکړه سره وای نه مده دی به خو زینه دی چپس وختي نو چې چپس ولرولم په ساتلو ساتلو هغه په داسټ کوم تیرګي اوسې اوچا ټي وی ده وای نه خان دې دا ځکه دا پوزینا سلینګ سر جوړ شي از اخه خوره دا ډیره خسینه ځکه دغه یو ټیک ټیک نه تاسو کینه سره له چپا اره دوری کینه راځه ریکلی چې تیار اس پته کیدم نه الله خوشاله ساته هم د پوره په سرین کوشش چې زر زاند اوره سره کنه نو موږ ورځ بیا برا شو ها وای شل زله ولې نه راستا سو خپل کور دی اره ضروري ها خبر شه دې دې لور ته ګور دې مور ته ګور لور ته تیار دی چې چا کو دي په دې کې کوم څه دی چې اده کا دې سره دا نه راځه خا به خلاص دې خال به کې دا ما څوک نه تاسو ته پتا څوک سکی چړانګي تاسو څوک چړانګي ما مې را کته نن مې دا ماشين ډېر زیات کار خراب او ام دا ما کوم چې خو نه پاتې کوم څنګه څنګه چې اندان لا لېن سم کو ما لم کې 500 روپے راي ام په غټ غزا باسته شي لاس شته نو 500 مې پکې نه لږ کم خو چې څه چانس خو کنا انا قرانګو ته مخامخ وګورم ام دې نه خشته مې دې میرا روان نه دی راځه دې سره له یو بوت کو مها راځه د دې نه مې دې له بوت کو مها ګوریا چلی مې مودرې کې ان څه سره سره روبا څو دن ته وړم ما وي سموي به به سره سره را غور دی لکه چې کړ یاد یو کړه یو ګلم څه په یو روپیه نشتا څنګه یو روپیه نه نشتا په دې علاقه کې چې څوک هم ګرځي نو ماته 2000 روپیه وو اے بته سمه شه لی باندې سمه شه بته مې سره غوښه ستوبې هم بته مې ما وې بته مې سره روبا څو نور پیغام نو نقد چنګ نو باڅه شه ابه سي دا در کومه او تاسو له کومه له ځکه پس کې ما دلته شو لري ما خوانو ما خپل شه دغه زره نه ساتي ما دا با کو کړن نه سنه سو خپل نه ډوري ما زه شه مرو ما څه ما خوانو والکه تاسو
شرمونو نو شرمی کما ام دای غر تاکو زوی چرال بویش لیاراو اخو بی معلومات دلو کم دا سو خیار دی چی دا سارو اغا خور نی هاو اغی که که خودو هاو نو خود دا سکه اخو مرا پاسات را گشتو خو خزای ناستو ماوی بزا بیگا با که دیکو خو چو پلا را تلم اغا آمن پنه نو آتت لری سو نو هرا پسی شی اخوی جولی دا چی نکی ری نو خود بی دا سر اخلاس کم ما د اوس په دغه چې دا تورسره غربانان په سنگ اور کې ناشته دي خلکو نه هیڅ یو خپ کېګه مو دا د کلی سپکت خلک دي یعنی چې په خوار کې ګرځي کنه سو پروا نه کوي خو ځا بیګال یو ورسو بس چې شو بازار دا کوم دوه خاص شي نه بکره نه بل شي جوړي کې انا را ته پته ما وې چې دا څه چلی ها بچي اوس په دې خوښ شم صبر وکړه سبار ولال بيغا موسى کېری اخور کېری وای څه به څنګه پېښوي وای مونږ کار موبایل نشته موبایل رنگ دی او دا د دې کې څنګه غوي ار خور کې پروت دی ار خور تر اوسه والا والا او تا ته دې کوړ یاد دی دې کوړ صرف مال را کړی دی کول جا سم سم څه خوانې وو بای مان کو خوانې وو او